ما ببدأ تكلم أغادي مش I'm fine صديقتي طبعاً بشكا ده تو غورا دي جزر رئيسي ده بلاك تو غورا دي بلشا ده ده مجو تاس تزورات نلري ده تول تاب لول خالق دي صحيح ده ده مجو تاس سكور ده دي مجو تاس ده يو لك دو لك ربي دي دو لبار داز دي لك أبو چك لك يو غرق أبو الو وين شو خانو سناز لاي بندوما زما د لاي بي ثانك يو سيتي كريستي ما د لاي تقريبا يو جيم تدريس له شمله تو وتل سيد ستاين سانات ريحان ريس نو جيفت يو چاتا كول يو تسوك تاتا جيفت كول دا بارك لري صحيح ده يوم موسيقى ولقاو نو هارسو بو بوشي خبل شخصياتو بكال كي واخلا راغلي جيمنا ولا هذا الجيم خدي كنا خدي خدي خبر ده تسوق ده سي جيم جيم تا كيسي سر لانه ايه مرغري ده چنين ده كالك چنين ده زما سردارا د مینیا تیر واخل دا ستان جارے غم وی مپتک مپتک ذکر پانے غم یم بے قرارا شته د کنا پیسه پنیشمنت ہوگا ریحان بو بچی دی مات ودوی زما دو بچی دی وی ریحان سره ودو ریحان سره ورتا چ ودو کوم ولا کې ملاش پپ قرار راو دز ریحان ورتا یو لوفر علی کې دکانه او یار زبو زو خپل پیرونی ما شاده بیچاره مې شخص د سوال کوي هغه ورځ رنګ کې سمات تلې تلې یو هغه ورځ چپا کې سمال تاسو سره سلام سموي تم رزق کلا کلا ورته خواند والا بیچاره سره وي خالق دې خاله رنګ ته ګوري نه دسه خز واند ولا سم شره څنګه از ما ودي امیر ویډیو ما وي سپینزو سپینزو زره نه پاره باشیر کې خو نو شیر کړه په یو چا باندې مې بدل لګوله په یو سونه پاره مې بدل لګوله خو بس تاسو نو کړشه بوس دا محل لایو دا اوکے زه لایو بندو ما یو خزه دي کار په ځای کې هم دي سنې چې دې تم کې زه بوس ته ورزم دي بوس په لایو کې خپل کینم اوکے آی ویل بی دیر ان دی بوس لایو زکه دې موږ دې لایو دې سې موږ وال ختم سې بوس شروع کوو دې بوس ختم سې زه شروع کوم او دلته چې دل لیلا چټ پر واتس اپ کې میسجونه را کوي وای بس کا بس کا بس کا بیا دې سر درد کوي دروازه ډاکټر نه دا چې ارزانه ډاکټر ته ما اګه دې ډاکټران ته مونږ سره په هسپتال کې لوزي پی باسل یو په کور کې ناشته دوايا نه جوړای اګه پیاس پرې کړی ټماټر سره یو ځای کړی ریحان خزوانی را باندې ګران یې بس په دې نه پد وو چې ټول افغانان درته یو څو ته پل څه وای نه یارا زه ټول افغانان یو سوای ګور په افغانانو کې فرق ده کنه ساتم پیر زه لایف بندوم سې دې اوکې یو نه اوکې زم لایف